دا په سویډن کې چې کوم کس دا کار کړی دی نو چې ریسرچ وکړي دا ایکس مسلم دی، مرتد دی او دا د عراق دی. خو عزیزانو په دې کار سره زمونږ د قرآن حکیم په شان کې څه فرق نه راځي، ځکه ذالک الکتاب لا ریب فیه، دا خو عظیم الشان کتاب دی، هیڅ شک نشته په دې کې. عزیزانو کفارو ته زمونږ په منځونو سره او زمونږ په روجو سره څه نقصان نه رسي، ځکه هغوی وایي چې اکسرسایز موږ هم کوو دیم کوي، دغه رنګې ډایټنګ موږ کوو او دیم کوي، خو اصل چې کم نقصان هغوی ته کم شي سره رسي نو هغه د الله کتاب دی، ځکه چې هغوی ډېر کوششونه کوي چې په دې کې تحریف وکړي، خو څه تحریف پکې نشي کولی، لکه څنګه چې تورات کې تحریف شوی دغه رنګې انجیل کې شوی دی. ځکه د قرآن کریم د حفاظت ذمہ داري دا خو الله رب کریم په خپله اخیستې ده. په سوره حجر کې الله رب کریم څه فرمایي چې انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. الله رب کریم وایي د دې قرآن د حفاظت ذمہ داري هغه ما په خپله اخیستې ده، هغوی په دې کوشش کې دي چې په دې کې تحریف وکړي، خو څه تحریف پکې نشي کولی. اوس د دې په جواب کې موږ ته څه پکار دي؟ نو دوه کارونه دي. ته زما د قرآن بې حرمتي کې او دا سوځې، نو زه به دا قرآن زده کوم او د خپل نبي صلی الله علیه وسلم سنت هغه به زده کوم او په دې باندې به عمل کوم او دا به د دنیا ګوټ ګوټ ته رسوم. دا اصل هغه دی چې دې ته په هغې سره نقصان رسېږي، نور په دې احتجاجونو سره هغې ته څه نقصان نه رسي. دا خپل مسلمانانو وروڼو ته تکلیف ورکول دي، ته خپل مسلمان ملک کې او خپل مسلمان وروڼو ته تکلیف ورکړې، نه په دې باندې څه نه کېږي. موږ ته عملي څه جواب پکار دی چې تاسو زما د قرآن بې حرمتي کوئ، نو زه به د خپل قرآن او د خپل نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کوم سنت دي، قرآن او سنت د نبی سلام، هغه به زه زده کوم او خپله هم پې عمل کوم او دا به د دنیا ګوټ ګوټ ته رسوم. نو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.